بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ راغلي یو خپل ګران پروفیسر ډاکټر نوشاد صاحب افیس ته، کوم چې د رورل ډیولپمنٹ ایکسپرټ دی او د اګریکلچر یو نامور پروفیسر د اګریکلچر یونیورسيټي پېښور. نو نن به دې سره موږ یو څو ټاپکس باندې خبرې کوو. نو سر د ډیولپمنٹ باره کې تاسو یو څو خبرې موږ سره شیر کړئ. زه شکریه ده کوم چې تاسو مالا مقرره کړه او کوېشن تاسو وکړو او دې وخت کې ملک ته د دې کوېشنو ضرورت هم دی، ولې چې موږ پالیسي څونه میکر دي نو هغوی په دې نه پوهېږي چې یاره ډیولپمنټ څه ته وایي او د دې څه رول دی او دا څنګه مطلب د یو بل سره لینک کېږي. نو هسې په ساده الفاظو کې زه تاسو ته وایم چې هر کار کې چې پازیټیو چینج راولي هغې ته موږ ډیولپمنټ وایو. سیکنډ نمبر د کوم علاقه کې غربت وي هغه غربت موږ لرې کړو نو دې پروسس ته څه وایي؟ ډیولپمنټ وایي. تھرډ نمبر که کله موږ پر کیپیټا انکم انکریز کړو نو دې ته هم خلک ډیولپمنټ وایي. او یو علاقه کې موږ ورزو کوري یا کلي یا ملکي او هلته څه ګډوډ رواني او هغه ګډوډ موږ سالو کړو او هغه سچویشن ښه کړو، unsatisfied situation نه satisfied situation طرف ته لاړ شو، نو دې ته هم موږ ډیولپمنټ وایو. یا په یو علاقه کې موږ ورنټر شو هلته څه پرابلم وي او هغه پرابلم د هغې موږ سالو کړو نو دس پروسس also called development. خو زما په نیز ښه ډیولپمنټ دا دی چې موږ انسانان موږ ډیولپمنټ د انسانانو سره کوو او انسانان چې سیټسفاید دي نو دا یو ښه ډیولپمنټ دی او دا ورلډ لیول اسلامک پوینټ آف ویو سره هم مطلب دی ښه ډیولپمنټ دی چې یو علاقه کې خلک یي خفه یي او جاړي او د هغې څه مسلې او ورته حل کړي او د هغې نه بعد هغې سیټسفاید سچویشن ته راولي، جګړې کمې شي او کور کې څه مسلې ني یا سیمپټیټي سره وخت تېروي خو دا دی چې انوایرمنټ ورته ښیي او دې موږ کوي نو دا ښه ډیولپمنټ دی. نو د دې لپاره زه به تاسو ته یو اسان غونډه کې دغه جوړ کړم چې unsatisfied situation changing is called to satisfied situation is called development. Eradication of poverty from any zone of the country is called development. Problem solution of any area of the country is called development. और इसके साथ साथ और भी मतलब डेवलपमेंट पर कैपिटा इनकम व्हेन वी इंक्रीज दिस इज आल्सो कॉल्ड डेवलपमेंट. लेकिन स्टिल द डेफिनेशन इज कंफ्यूज्ड. اوس پورې دا ډیفینیشن کنفیوز دی او خلک په دې پوه نه دي. اوس یو سړی دی چرس کې یا بنکس کې سیټسفاید کېږي نو دې نه دا مطلب نه دی، خو لانګ رن کې به هغه ګوري، شارټ رن کې به ګوري. یو ستاسو سره شارټ رن کې تاسو چې افیکټ کم راشي هغه لږه مزه کوي، خو لانګ رن کې به هم ګورو چې یاره څه مزه شته که نشته. نو چې لانګ رن کې پرابلم کریټ کوي نو دس از ناٹ کالډ ډیولپمنټ. ولې چې ډیولپمنټ چې کوم دی دا لانګ پروسس دی، داسې د یو ورځ کار نه دی چې راته مزې والي چلي وي او بیا اخر کې مطلب دی جاړې. نو د ډیولپمنټ دپاره لانګ پروسس دی، دې کې اکنامک گروتھ د دې سره لینک دی او د اکنامک گروتھ سره دغه دی چې څونه مطلب انویسټمنټ کېږي یا کم انویسټمنټ ټول یا ایسټ زیاتېږي او پروډکشن مطلب زیاتېږي د هغې په مدد سره. نو دا ټول زموږ سره ډیولپمنټ کې راځي. خو ایز اے ایکسپرټ که زه تاسو ته دا ووایم نو د ټولو نه ښه ډیفینیشن دا دی چې any positive change in any situation is called development. پلار او د زوی جګړه ده تا دا مسله حل کړه this is called development. پیداوار کم دی، انټرنیشنل لیول زیات پیداوار کېږي، تا پیداوار زیات کړو دې ته وایي ډیولپمنٹ. یو انسټیټیوشن دی هغې کې خلک کلاسونه نه لري، سټوډنټ کلاس نه لري او تا هغه امپروو کړو، اوس کلاسونه په صحیح وخت باندې الي نو دې ته وایي ډیولپمنٹ. نو هسې ډیولپمنټ خو خلک ډېر ډیفینیشن کړي نو دا تاسو ته ما په سمپل وړ کې د ډیولپمنټ پوزیشن شو کو چې وٹ مین ډیولپمنٹ اینڈ ہاؤ ٹو میئر دا ڈیولپمنٹ. تو ڈیولپمنٹ میئر کے لیے ہم ہیومن انڈیکس کو یوز کرتے ہیں اور اس میں 3 چیزیں ہوتی ہیں: لائف ایکسپیکٹینسی، پر کیپیٹا انکم
और लिटरेसी रेट, ये 3 चीज़ें जब इम्प्रूव होती है तो फिर हम उसको कहते हैं कि अल्लाह का मतलब डेवलप हो रहा है। तो दा इसे ये दास सोना और है ना डेवलपमेंट दास ये चीज़ है जो ओपन लगा दे बोले उसे पूरे स्टाइल मतलब दारे खरक बजे पॉइंट नहीं यो प्रोग्रेस यो डेवलपमेंट नो डेवलपमेंट बिल चीज़ प्रोग्रेस बिल चीज़ तो उसकी का कार वाले ये दूसरे के साथ वो ला या सका मड़की नो अगले तम प्रोग्रेस बिल और डेवलपमेंट के पॉजिटिविटी भी प्रॉस्पेरिटी बराजी और खरक बा खुशहाली की हकीकी बा और सिफत मुदामत आता फाइनल डेवलपमेंट यो concluded definition oko au kaparaska yo sare de bande poenino bia de go to net and download the data and study these things. سر دا څنګه چې تاسو ډیولپمنٹ او اکانومي باره کې ویل نو سر دا مونږ ته لږ واضح کوي چې دا ډیولپمنٹ او د اکانومي خپل منځ کې څه ریلیشن دی. ګډ دا تاسو ډېر یو ښه کوېشن وکړو. डेवलपमेंट जे कम दे कीगी नो इकोनॉमी ऑटोमेटिकली इट विल बी बूस्टेड अख कीगी अभी जीडीपी जे इकोनॉमी मंग पकम टूल बने मेजर को अगे की जीडीपी दा जीएनपी दा एनएनपी दा और पर कैपिटा इनकम पर टूल बने मंगा अक्सर इकोनॉमी मेजर को नराजे जता सुता जदी तरीके जीडीपी से शिते ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट पयोमल के सब पैदावार की अर्सी की दे टोल पैदावार चला जब को देश को वेल्यू दे नदे तमगे जीडीपी होई ये जीएनपी दा नो जीएनपी चे कमादा पमल की सब पैदावार की और पदे के अंग्रेज रागली याद चरता मल्टीनेशनल कंपनी अगीम कार की नदागिया वैसे ती मुंग लड़कू और जमंगा दमल खरा के बबार की कमूसी और अगी अल दा कम कार की और सर एट को नदे तमंगा जीएनपी वैल्यू थर्ड नंबर मुंग सर एनएनपी दा करे जे मुंग डिप्रिसिएशन वैल्यू नेट नेशनल प्रोडक्ट जिसको हम कहते हैं या इनकम एनएनआई दा टू शिजुने जी दा कम मशीनरे पर की यूशिवी हो दा दा वैल्यू ती मुंग लड़कू जे दा वैल्यू सोना दी वैल्यू शो नो दे तमंगा एनएनआई नेट नेशनल इनकम या एनएनपी नेशनल प्रोडक्ट और पर कैपिटा जे कम देनो मंगा द टोटल मल्क पॉपुलेशन हुगु के सोना दे और जब सोना वजन द इकोनॉमी दे द डिवाइड को वैल्यू द जीडीपी के हम में या पार सके नो दा यो कस्ट सोनी सीरीज देती हुई पर कैपिटा इनकम या पर कैपिटा प्रोडक्ट नो दा हो ऐसे पर दल के और दे इकोनॉमी सरा डिफरेंट फैक्टर लगी थी और ये इंस्टीट्यूशन दे हर इंस्टीट्यूशन पर अमल की और रिसर्च की लागे सर न्यू इन्वेंशन की न्यू इन्वेंशन जी की नो लागे सर पैदावार देती की और पैदावार जी देती की लागे सर जीडीपी इंप्रूव की नो इकोनॉमी बूस्ट की दायो खम मतलब दा लगा छे आर गवर्नमेंट ता पकार दी जे लगा जे अमन रावली पीस रावली करप्शन खत्म की गुड गवर्नेंस और द खकार द पार मतलब ना जे वी पॉलिसी जुड़ी की और जे पॉलिसी करे जोड़े न तब फील्ड ते जे तब फील्ड कोरे और जमन द मर्द दा से कार दे छे दाशी निष्ठा और सड़े बस पैसा हम लोग की नाश की पॉलिसी जोड़ी और आगे अगर इसम बदलने सिर्फ या द गूगल ने डेटा डाउनलोड करी या द पर्सन ने डेटा को प्रैक्टिकली आगे फील्ड तो नहीं होती जिधर दे मतलब दे मसले सीधी और दे लगा सीधी नो दा टोले मसले और दा खप पॉलिसी कम जुड़ी को सर्वे को और मंगा एंडेप द खर स्टडी को यदि द जरूरत दस दे और दल तक कोल सरकार पकार दे और दल द नेचुरल रिसोर्सेज दी कि अगर नेचुरल रिसोर्सेज मंग मतलब दे यूटिलाइज को और आगे पहुंचे द मल्क इनकम लेवल इंक्रीज हो जीडीपी बदल मंग इंप्रूव शी और ये जीडीपी इंप्रूव शी तो स्टा इकोनॉमी पखपरा मतलब दादी बूस्ट कीगी मंग एक्सपोर्ट जाती की इंपोर्ट पर कमी की और द बार नवा जमंग के कम एक्सपोर्ट से पैसा बना जी बैलेंस ऑफ ट्रेड में इंप्रूव कीगी और आगे पहुंचे बा मल्क के प्रॉस्पेरिटी रही द मल्क द बैंक रिजर्व पर मतलब दे कीगी ज्यादा की और जमंग पैसा चे कमादा मंग बार मुल्कुनु द पलोन के और फोन लागे द इंटरेस्ट रिटर्न बम मंगता राजी नजदे सरबा मल्क मतलब दादी हकीकी और कना दासे हालत नहीं नो ब्याव द दे मल्क ना कदल द टेररिज्म नी कदल द अमन नी दल द गुड गवर्नेंस नी नो दे ना काबिलान खलक बतती और बकम जदे अमेरिका तबजी या व जापान तजी या व मतलब दादी लंदन ता या बर्तानिया तबजी या व जद नूर मुल्कुनु ऑफ द वर्ल्ड तजी और दा जमुन काबिल खरगी जमुन पैदा करी थी दा बदे दे न तस्ती और दल तबा यो माफिया
غونډه کې خلک پیدا کېږي، نو د هغې سره به د ملک اکانومي چې کومه ده اخر کې دیوالیه کېږي او ملک به خرابېږي. ولې چې کم قابل خلک دی هغه د دې نه لاړل، نو دا کم چې بیکاره دی نو دغه به دي صرف مطلب دی یا به چرګې پټوي یا به کرپشن کوي یا به مړي کوي یا به نور څه کوي، نو دې سره به ملک تباه کېږي. نو زمونږ ملک له پکار دا دی چې زمونږ څونه ټوریزم سپاټ دي، څونه ملک دی چې دې ته نول امن ورکړي شي. بهر نه یو سړی راځي چې هغه یېرېږي نه، ولې چې کم ځای ته سړی راځي او هغه یېرېږي نو هلته به مطلب انویسټمنټ څوک کوي، فارن کنټري به څنګه مطلب دی مني انویسټ کوي. او د دې پالیسۍ لږ سټیبل پکار دی. ټیکس دا نه چې سار یو شان ولګي ماښام بل ځای یو سوچ پکار دی، کال کې یو ځل مطلب ټیکس لګول پکار دی او د یو کال پورې مطلب د دې خپل سچویشن پکار دی چې دا د مونږ پلاني ځای نه به ریټرن راځي، دونه به دغه راځي او دا کومه چې قرضې مونږ راغستي د ډیفیسټ چې کوم د بجټ مونږ ورکړل کړی نو آیا دا ریټرن به مونږ ورکړی شو، نو چې هر کال دې دغه ریټرن ورکړي او زیاتر په لون باندې ډیپینډنسي نه ده پکار. ولې چې لون باندې کوم سړی ډیپینډنټ دي نو هلته هغه مدن هغه ځینې چې دغه لون راځي په سلو موشن کې او دا به بیا دی علي په یو ځای باندې، نو دا ډېر غټ نقصان پیدا کوي. او دا اکانومي چې مونږ ورته وایي زلزله ده، نو دا زلزله چې کومه ده نو دې کې د اکانومي کله بره ځي کله ښکته ځي او هېڅ پتې نه لګي او بار نه ملک خلک دلته نه راځي. نو دا تاسو یو څو خبرې ما وکړئ او دا مې خاص کر پښتنو وروڼو ته وکړئ، ولې چې دوی په دې اکانومي او دغه باندې انګلیش باندې ډېر زیات نه پوهېږي. نو موږ دا سوچ وکړو چې دا KPK خلکو ته یو لیکچر موږ ورکړو چې هغې کې مطلب د اکانومي به موږ څنګه بوسټ کړو، دا که زموږ پولیټیکل انسټیبلټي دا زموږ د اکانومي له ډاون فالنګ خاص کازز دي چې پولیټیکل انسټیبلټي دا ختم کړی شي، ګډ ګورننس راشي، انسټیټیوشن موږ ډیولپ کړو، جوډیشنري موږ ډیولپ کړو، پولیس ډپارټمنټ ډیولپ کړو او هغې ته پاور ورکړو. نن سبا که تاسو وګورئ په اسمبلو کې بس لانجه ده او بل طرف ته مطلب دی زموږ چیف جسټس چې کوم دی فیصلې کوي او څوک یې مني نه. نو د دې نه دا اندازه لګي چې زموږ جوډیشري کې لږ کار پکار دی، پولیس ډپارټمنټ کې کار پکار دی چې هغې د ملک د انټرسټ لپاره سړي نیسي، داسې نه چې د هغه پکې خپل انټرسټ یا چې اوله پیسې ورکړي یا نور څه ورکړي دی باندې، نو دې سره ملک خرابېږي. او دا زه ټول قوم ته خواست کوم چې په دې کې دا سړي په دې ډاون فالنګ کې حصه ده. لکه یو سټوډنټ ته کلاس ډالي هغه اټ مین دیټ چې کریټ ا پرابلم فار د اکانومي اف پاکستان. یو سړی د غلا کوي، زمینداري نه کوي، پروډکشن نه کوي، کارخانهدار دی، هغه مطلب دا دی صحیح کار نه کوي، غلط مطلب دا دی دغه وباسي او اوټپوټ وباسي، نو دا د ملک د تباهۍ مطلب دا یو غټ اسباب جوړېږي. نو ګورنمنټ له پکار دی چې یو خو ټوټلي فرسټ اف آل سروې وکړي او هر ځای کې وګوري کم کم مسلې دي او هغه مسلې په څه ښه ایکسپرټ چې قابل خلک دي هغې سره مطلب یې پرې مشورې وکړي، ډسکشن وکړي او د هغې نه بعد یو ښکلې مونږ کې پالیسي جوړه کړي، که د ګډ ډیولپمنټ پالیسي، که هغه د اربن پالیسي او هغه که د هیلي ایریا پالیسي، دیر آر ډفرنٹ پالیسي میکر. تو پالیسی میکر ته هم پکار داري چې هغې سره ډیټا نه وي، نو وداوټ ډیټا دا ښه پالیسي نشي جوړولی. دا یو څو خبرې ما د خپل قوم ته هم وکړې او د ورلډ ته هم کوم چې بچی ورلډ چې ښه کېږي نو ټول ملکونه به ښه کېږي او چې په یو ځای کې معمولي مسله راځي نو په ټولو ملکونو به د هغې اثر وي. که په ایران کې مسله راغله، که په دغه کې به نو د ټول ملکونو د ښه کولو مطلب دا دی کوشش پکار دی او خاص کر سراؤنډینګ کنټري خیال ساتل پکار دی ولې چې هغه یو بل باندې ډیپینډ کوي. نو د دې په وجه د ښه اخلاق او د ښه تعلق او د ښه انسټیټیوشن او د ښه جوډیشري او د ښه پولیس ډپارټمنټ په وجه به دا ملک مونږه د دې دلدل نه وباسو او که فرض کا دا کار مونږ نه کوو نو زمونږ د ملک په نورو مطلب پخ کته دي انټرنیشنلي به د دې ویلو خرابېږي او دې ته به ګیان څوک نه شي. او زه خاص کر د پولیټیکل پارټیز ته دا ریکویسټ کوم چې تاسو هر یو سړی صرف د ملک په انټرسټ باندې خبره کوئ، دا مه ګورئ چې دا زما د پارټۍ سړی دی، که فرض کا هغه بلې پارټۍ خو کم سے کم هغه له پکار دا دي چې د ملک لپاره ښه دی نو هغه خوش کول پکار دي. والسلام.